خونځه تاسو په کور کې د سپېڅلي او مهربانه رب په نام اسلام علیکم کدر موږ د کوونکو خدای دې وکړي چې روغ او جوړ به وس خونځه تاسو په کور کې ځانګړی خبرونه د از بشیر احمد محمدي مو هرکلی کوم نن ورځ د درس موضوع مو د 19 ټولګي د بایلوجی مضمون د زولوجي پاتې برخه دا چې د ارتروپودا د کلاسغه په دې کې ارتروپودا کلاس شامل او د ارتروپودا کلاس باندې به باسو ارازو ارتروپوडा کلاس تا منګه فایلم فایلمونالوستی او په فایلمونو کې کوم نه پاتې فایلم ارتروپوडा دی همدا شان په دی باندې باس کو ارتروپوडा فایلم موږ سیوي چې ارتروپوडा فایلم دا د دوا کلیموس راغستل شوی دی یو څه کوم نه اغا ارتوروسته آبال پورडा ده ارتوروس چکم ده د پمانه د مفصل او مفصل سره تل کیږي بند دی جاينټ تل کیږي او پورडा پمانه ده خا یا فیټور تل کیږي د بخې څخارس تل شوي ده نمنګ ده شوی و چې د ارتروپوډا په کلاس کې ها حیوانات شامل دي چټول خارجي اسکلټ ولري مطلب دا اسکلټ د ازلاته پواسته باندې نه پخل شوی ده د دوی اسکلټ چکم ده ول بند بند دی بندونه لرینو زکه د ایت نومر کړه دی ارترو پورډا فایلم په ارترو پورډا فایلم چیرې دا ترټولو غټ فایلم دی سمره دی ترټولو غټ فایلم دی او هم دا رنګ د دي زنګړتای وي چې کوم دی منسره یو سو زنګړتای وي یو زنګړتای ویډيري دی یو زنګړتای دا چې دت چې د دوه اڑخیز تناظر لري یعنی بدن په دوه مساوي برخه باندې وې شل کیږي د دې ترڅنګ دغه حیوانات چې کمیډیټ لري خارجي اسکیلټ لري او د خارجي اسکیلټ ترڅنګ د حیوانات چې کمیډیټ لري د ويني خلاص دوران لري د دې ترڅنګ ووینه چکم دا هغه کم رنگ نه لري یعنی د غوینه چ په بدن کې کم جریال لري د غوینه هیڅ کم ډول رنگ نه لري او د غوینه د هیمو لیمف په نوم معنی دی هیمو لیمف په نوم معنی دی لکه څنګه چې دا وینې رنگ نه لري نو د غوینه چ کم دا د یوازې یوازې د غذایی موادو د انتقال مسولیت په غاړه لري بلکې دا اکسیجن انتقال د پښته صورت نه شي او کومه وینه چې اکسیجن انتقالوي هغه بیا هیموګلوبین یاو که چې وی هیموسیانین بوي کې لکه انسانانو په وینه کې هیموګلوبین د سر رنګ وینې دا همدارنګه چې د ځنې پاستبادانو کې کوم نه هیموسیانین دغه چې کوم نشین رنګ لري نو د په خاطر باندې د دې په وینه چې کم دا کمډاول پیګمنټ یا هغه رنګ نه لري د په خاطر باندې وینې څنګه د بیرنګ دا مثال په ډول تاسو کوم لوخو ګوري کجې تاسو ملک په یو ځایه کې زخبي کې یا راواخلې او تاسیو ګورنو اغه چکم دی کم بلیډینګ یا وینر به دنه نو ورکي چې دا اغی د غوینه چ دی आवाज یوازې هیمو لیم فته او د دې هیمو لیم فوزي پچه یوازې د غذایی موادو انتقال به کې صورت نسی پینزم ځنګړتیا چې د پدې کې دا چکم دی مکمله یا نامکمله استحال لري مکمله یا نامکمله استحال لري امنګ ویل چيسته حالسه تویل کیږي د الکاشوی حګي څخه تر بلوغ پورې په دې بدن کې کوم تغيرات رامجسته کېږي ته چویل کیږي استحالہ یا میٹھا مرفوذ صورتویل کیږي ته دې استحالې لوجنه د ارتروپوډا چکمې د امغه پدری وبرخوباني شو اوي استحالہ څنګه کیږي استحالہ منغوې چې د صورت نسی چې د یوز د ال الکاشوی حګي څخه تر بلوغ پورې چې کله په دې کې کوم تغيرات رامجسته کېل تزن مرحله ای ته کیږي او داغه مرحله لسنه میږي دا د 1 دایزس په نومه یادېږي 1 دایزس دا یو 1 دایزس نه بل 1 دایزس پوره چې کله ژوندې موجود زی انلته کې یو بل 1 دایزس مرحله شروع کیږي نو په دغه ځای کې څه کوي یو تغیرات په کرامیزه کې مثال په اړه urban خپل پوسته کوي چې تاسو ګوره ماران باندې د خپل پوسته کوي یا لړمو ګوره په اوسا کې خپل پوسته کوي لږ تر پوړه د کلاس خره نو دې جنا چې ترداغه ځي پورځي د خپل پوستک له لاس ورکیو یو نووي شکل غورا کوي نو دغه مرحله چې کوم دې تستېډیا ويل کیږي ستېډیا دغه فاصله د دوه یک ډایز ترمن د ستېډیا په نومانو کې په حشراتو کې بیا ورتا ان سٹار ويل کیږي دغه نوم اور د صرف بدل کړه ده په حشراتو کې ورته ان سٹار وکي یعنی یک ډایز صورت نشي بل یک ډایز د دې دوه یک ډایز ترمن چې کم تغیرات راميز د کیږي د مرحله ته ستېډیا ويل کیږي خوداغه استهاله نظر چي دي ارتروپوडा بیا مونږه پدريو برخو باندې وېشو یو ته چکم نه اميټا بولا ویل کیږي اميټا بولا اميټا بولا هاغه ارتروپوडा ته ویل کیږي چې پدې کې استهاله نتر سره کیږي یعنی دې استهاله نسور صورت پکې نه رسې لکه مثال کولمډن په نامه مانیو جوانډه موجوده پدې کې پدې کې چه دے پدې کې استحالہ صورت نه نيسي بل چې کوم دی هيمي میټابولا دا او هيمي میټابولا چې کوم دی هاغه دې چې پغې کې چې کیږي چې نامکمل استحالہ صورت نشي نيسي مونږ وایي چې استحالہ په کې یا مکمل دی یا نامکمل دی مثال چې دے کاکروچ د اپ کورونو کې چې اوسيږي کاکروچ کې چې دی نامکمل استحالہ صورت نشي بل چې دے هولومیټابولا دی هولو میټابولا هغه ارتروپودا دي چې په دې کې مکمله استحاله صورت نشي مثال په ډول بانی فلايز مچان یا بټرفلای او یا چې کم دیتاسي ګورې سلک وارم دوره همو چینجای په دغټوله کې چې دې کې هولومټابولیا مکمله استحاله صورت نشي نو د چشو د دې د استحالې مربوط خبرې شولې نو دغه څلور پنځه ځنګړتیا وباتاس ځان سره یا چې دا نور هم کشته مثال په اړه ونه پوسټکه چې کوم نه دی او کلب بد خارجي بدن یو کلک کیوتیکل پوسټبانې پوښل شوې ده چې د خارجي زیانونو څخه د بدن دفاع کوي او د مدرګه د بدن خاليګې چې کوم دغه د هيموليمف پنو مهمو هيموسل پنو معنی دی نور مختلف ځنګړتیا وی لري خو تاسو صرف یواز دغه یو ځو ځنګړتیا ځان سره یا ساته دوه خلې ست ناظر لري خارجي اسکلټ لري د ویني خلاص دوران لري دا په کومه مهمه خبره ده وینه د هیمو لیمف په نوم معنی دی کی او امدارنګا ریسپایریټری پګمنټونه نه لري او موکامله یا نامکامله استحاله پکې تر سره کیږي ګرانس د کون کو رازود د آرټروپوډا کلاسفیکیشن ته آرټروپوډا چې کوم نه دا بیا په خپلوا په سالورو ټولګیو بانویشل شوی دی ان یو فایلم دی بیرته چې کوم له سب فایلم او کلاسز راځي په دې کې چې کوم نه سالور کلاسونه دي اول چې کوم دغه دی ولکيږي کلاس کرسټیشین क्लास क्रस्टेशियंस ते विल कीगी द क्लक पोर्टको फाइलम द क्लक क्लास आओ द्वयम चे दे पडे के क्लास इंसेक्ट्स थी द हशारात ओ क्लास तरसांगे चे कमदाय बल ड्रेम क्लास arknoids دی یاد ان کبوتیا نو کلاس څالو رهم چې کوم ده اغا کلاس سنتيپید او میلیپید ده د د سنتيپید چې اصل خو ته ویل کی سلپ ښه او میلیپید چې کوم دی دا زربخې ته ویل کیږي یعنی د سلفخې او زربخېو کلاس نو په دغه څلور کلاسونو باندې څنګه شوي وی دی ویشل شي وی دی کلاس کرستیشین کلاس اینسیکټیا حشراتو کلاس کلاس ارکناید ځان کبوتيان او کلاس او کلاس سنتیپید یا یا میلیپید د سلفخې او زربخېو کلاس باندې ویشل شي وی دی رازود کلک پوټکو کلاس تا اول دال ولو بیا ورپسې ان کبوتيان سنتیپید میلیپید او حشراتو کلاسونو باندې باندې کلاس کرستیشین چې کوم نه دا یو کلیمی ص غسل <سؤال> شوه د چاغې ته ویل کیږي کرستا او کرست په معنا د کلک دغه حیوانات چې کوم دی د دی بدن چې کوم نه دی یو کلک پوخ په واسطه باندې څنګه شوه دی پوخل شوه دی یعنی د غټول سیستمونه په داخل کې پراتی دي او دیو کلک پوخ په واسطه باندې حفاظت تدی کیږي دغه کلاس کې چې کوم دی کمی نوې شامل دي یا کوم شین په کې شامل یو چې کوم دی کرای فش ته یا کرافیش چې ورته ویل کی همدارنګه ترڅنګه چې کمده موږوي چې کریب یا معمولی چنګاخ چې دلته په افغانستان کې په هر ځای کې پیدا کیږي او شریمپ دی پکې دا ټوټه دی دا کلک پوټه کې دي دی بدن شې دا کلک پوخ پواسته باندې پوخل شوی کرای فش دا اکثره په جاپان او د زینو کې زیات پیدا کیږي هغه ملکونه چې د غذا په ډول باندې هم خورل کیږي استعمالي او بل چې د کریب دی معمولی چنګا ته ته ډی کا پوړ ویل کیږي ډی کا پوړ یا ډی کا پوڑا ورته ځکه ویل کیږي چې د لاس خیل لري او دغه لاس په خواسته باندې څنګه کی حرکت کوي تر ټولو غټ ژوندے موجود په دې کلک پوټکو کې یا کراستیشن کې چې کومه اغه تک کوکونټ کراب ویل کیږي کوکونټ کراب دې تر ټولو غټ ته او کرافیش هم چې د تقریبا 3.5 سانتی متر پوری دام هم وبدوال لري خو تر ټولو غټه چې د کوکونټ کرپ تر اوسه پوری پیژندل شوی دی تاسو په کتاب کې دې یادونه نه دا کړي نو دا چې د دې ځانګړتیا و چې یوه ځانګړتیا د دا چې دې تر کې دې aksara په سر کې چې کوم د جوړخ کورونه لري او داغه کورونو په واسطه کې پغې کې سترګې موجوده او یاو شیان پر لیدلې شي همدارنګه چې کم ده اکثریتي تنافس د برانچونو په واسطه باندې کوي ځکه چې دوی په اکثره په بو کې ژوند کوي نو روزانګړتیاو ته تک تاسو ګورې په کتاب کې یعنی د کلاک پورته کو چې زوم رانګړتیاوي د یو د چوي چې د سینې له دوا څخه تر شپا ګو پوري کډې وسخه جوړه شوی دا یعنی د برانشونی یا ګلس په واسطه باندې تنافس کوي همدارنګه گرین ګلیند لري یا شنيت رای غدې لري د بدن څخه بیکاره فازله مواد څنګه کیه اتراکی او تر څنګه چې کم ده پدې کې چې کم ده د غناري نو خزینه جنسي د جداوی غو پزینو کې بیا پارټينوجنیس عملی صورت نسی پارټينوجنیس دیتل کیږي چې د غناري نو خزینه بغیر د دینه چې په خپل من کې سره یو ځای شي خپل ځان په خپل ایلقه کوي او په نتیجې کې آ... تولید صورت نشې دي دا پارټینوجنیس ویل کې به دغه مالیا په نواټات کې به د پارټینو کارپی په نومه لري پدې کې چې کم ده یا اوګه چینا چنګاخ یا چې کرایفش ورته ویل کې دا په خوګوبو کې اوګه دواله تقریبا 15 سانتی متره ده کرای یا کرایفش ورته ویل کې یو معمولی چنګاخ ته چې ډی کا پوړه هم مخکې مرته یادونه وکړه چې دی لس اپریلی او د ا چې کوم دی زمنګ په ملک هم په هاره ساحه کې پارځه کې پیدا کیږي ځکه چې دلته زمنګ اله ملک چې کوم نه دا تقریبا نیمه معتدل هوا دی او په نیمه معتدل کې چې کومي معمولې چنګاخ په زیات اندازه باني پیدا کیږي دویم رازو د حشرات او کلاس تا یا کلاس انسیکټس دا یو ډیر غټ کلاس دی او ډیر زیات ژوندۍ موجودیت په دې کې کوم دی شامل دي انせکټ څخه چې کوم علم بحث کیږي علم ته چې کوم دی انټومالوژي ویل کیږي او انټومالوژي موږ د سې تاریخ کو دو چې هغه علم څخه هغه علم څخه عبارت ته چې د حشراټ څخه سکه بحث کوي نو په انټومالوژي علم کې ټول د حشراټ وزانګړتیا وی ډولونه همدارنګه د دوی د بدن جوړاخه د ټول پکل بانسنګ کې بحث کیږي کی او دا چې کوم دی دای بیا بایولوژي کې پ زولوژي برخې سره کېږي لوستل کېږي په پا پانتون دورا کې انسکټ چې کوم اندازه <متحدث> انسکټا کلمې سره غوښتل <سؤال> شوېره انسکټا او انسکټا معنی دا سيگمنټ یا بند یعنې د غ بدن چې کوم اندازه څنګه وي دا بند بندوي د نړۍ په هر ځای کې پیدا کیږي همدارنګه چې کومه په خوګو بو کې تر وو بو وچا نباتات او د پاس او پډې ټول زینو کې دا سکه خپل ژوند ته ادامه ورکولې شي په مختلف زینو کې ژوند کوي نو د دې په خاطر باندې دا یو غټ کلاس دی او زیات ژوندۍ موجودات څنګه دې په کې شامل دي له حشراتو زنګړتیاو تک تاسو وګورئ حشرات کوم دي مونږو دا اکثره په دوه ولد یو یا غدي چي फायदा دي او بلچې د انسانانو ته फायदा نه رسي یوه فائدمند او بلچې کوم دي بېفایده دي نو د عمومي زنګړتیاو نظر شي کوم د بدن له درې برخو نه جوړ شوی سر د سینې د گیډا حمدارنګه جوړخ کورونه لري یعنی انټینا لري به اغا انټینا په واسطه باندې چې د غزان ته لار برابریا سنسيشن په کې د دې په واسطه باندې بل چې کم ده ا ناره زړل لري یو شریان لري همدارنګه د وختړ ډول رګونه پکه تنافس چي د هوایي لنونو په واسطه باندې په کې تر سره کیږي او ځنې چې کم ده د سپیریکل په واسطه باندې تنافس کوي نو د په خاطر باندې یعنی هم سپیریکل او هم چې د ټراکیا یا برانشنو تنافس لپاره څنګه کې استعمالي اټر د مالپی ګنټی بونو په واسطه باندې کې یاس بی جہاز او امدارنګ حیسی غړي حمله لري او زینې چې کم ده आवाज د تولید لپاره زانګل زانګړې ګلینڈ یا غدل لري چې هغه ته مختلف او اوازونه تولید دغه په واسطه باندې زینې خراب او زینې چې کم ده خولي اوازونه تولیدي نارینه خوځینه جینسونه چې دی پکې جلا دي الکای چې کم ډاخ دا سره داخلي ده دا او هاګای اچون کې دی اکثرا په جنو کې بیا پارټینوجنیس هم صورت نشي مثال په ډاور باندې غومبسي دي او چینجیان دی په دې کې پارټینوجنیس عمل سره کېږي صورت نشي او پارټینوجنیس ستایل کې موږ د نارینه خوځینه ګمټونو یو زوال پرتل دي چې د نارینه خوځینه یو بل سره یوځی شي او د نوې نسل توليد کې ته پارټینوجنیس ویل کېږي بلچه د دې د دې پنانمایندګانو کې موږ یو ملخ یا ګراس هو پر لولو ګراس هو پر یا ملخ چې کم ده دا د زیانمنو حشراتو او جملې څخه ده پڅړ ځینو کې په هغه سیمو کې چې هلته واخوي او یا چې کم ده هغه ساحه چې هلته کې موږ په زیات اندازه باندې دغه فصلونه کرل کېږي الته زیات پيدا کېږي ځینې واکه په ډلېز ډول باندې راوځي او مختلف فصلونه تباکیو دغه تبای سبب ګرځي بهرانه جوړخه کې موږ وګورو باہر نه جوړښت کوم دی یو چې سر د پکی سر کې کوم دی جوړښت کورونه لري همدارنګه کوم دی کمپلیکس یا مرکب جانبي سترګې لري یعنی هر طرف ته پکی کتلی شي د دې ترڅنګ کوم دی سینې لري او سینې لوري برخه چې جوړا شوی دی یو مخکینه برخه د بلې کوم نه منځنۍ برخه او بلې ورستانې برخه همدارنګه د دې دغه سینې برخه کوم دا پدې کې کوم دی بیا خپل لري او ا پ ورست چه کم ده د دې تنا د او په تنا کې چه کم ده تنافسي سوري دي همدارنګ چې وزرونه دي په دوه ولديو هاند وينز دي یو چې د فور وينز دي ورستانه په خي چه کم دي دا ډيري غټي دي او دي ته جمپنګ فیټم وي دي په واست باندې سکی جمپنګ یو ځنه بل زیاده سکی ټوپ وایي بل په حشراتو کې چه کم ده شات او مچي یا هاني بي چې اور ډول کې دا د غټورو حشراتو له جملې څخه ده پدې کې هم چې د مکمل احتمال صورت نسی او په ډېر ډول یو ته چې کم ده مالک یا کوین ویل کېږي دغه مالک یا کوین چې د هغې چي ناران یا ډرون چ ورتول کېږي د دې اوازنه وظیفه داده دا چې د دا مالک فرټلایس کوي یا الکا کوي او کارګران یا ورکر چې د مختلف وظپي سرتراسي یو وظیفه داده چې شات جوړي بل وظیفه داده چې خپل زاله جوړي همدارنګ چې کوم نه د زاله د پا کوله مسولیت په غاړه لري او د بچیان او د ملک ساتنه کوي دا ټول شې دي دا د کارګر وظیفه دا خو کارګر چې کومې داسنګ دي شان دي د بچی نشي راوړل دوی چې د نکټار ګلاینډ لري او د دغه نکټار ګلاینډ په واسطه باندې نکټ چې دغه د دغه دا... څخه کوم نباتاتې حلته چلاتې د نباتات څخه کوم دی نکټار راټولي بیا په نکټار سټامک کې جمع کوي کله چې بیر تخپلې جالې ترات ګرځي دغه د نکټار سټامک د مواد چې کوم دی په هغه جاله کې غرزی او بیا د دی بانی انزیمونه تاثیر کوي د انزیمونو په نتیجه کې کم نه غه پشاتو باندې بدليږي نور مچي راځي او دغه شاتو باندې کم د څل ته کم پراته دي میټابولزم په کرامز تکي یعنی ځین انزیمونه پري ازادي او په نتیجه کې دغه خزنه یو بتبخير کیږي ولس په ستا په کې وب پات کیږي اوو او اشاره په 20 پرسنټ کم باندې بده کې به ټول ګلوکوز او زې مواد موجودي دا وریخمو چنجا یا سل کوارم د یو بل غټوره حشاره ده دا چې کوم ده دا هم کمپلیټ استحال لري یا مکمل استحال لري په دې کې څه ودا چې کله د لاروا په مرحله کې ویني د توت پاڼه خوړی او کله چې دا غرزی په دغه وخت کې دا, دا یو غودل لري او دغه غودی په واسطه باندې یو لزجی سره ښناق ماده چې یو کله چې دغه ماده وچشینو په وریخمو باندې بدليږي نو no, دغه تار چې وچیږي دا بیا دغه چنجي چې کوم دې د ځان څخه تاوی او یو غوزه جوړی چې هغه تا کوکون ولګي دا غوزه د دې لپاره د استراحت پړاو پدې کې تھیری پدغه غوډه کې او کله چې استراحت پړاو پاتور سیږي د په شفیره باندې گی همدارنګ چې د وزیرونه پیدا کی او بل اخر هوا تلوږي خوغه خلک چې دې کار کوي یعنی د دوه دورې خمو کار کوي او فنی کسانوي هغه په دغه وخت کې دا چې د پجوشکړو وبو کې چې ترسو لاروي لمنځ لاړ شي او دغه کموري خمو چې دا دوی ته حمدل تپات شي نو دا چې په د اقتصادي نظر یو غټوره حشره ده ماس کټیو یا ماش چکم ده دا یو زیانمنه حشره ده او دغه حشره چکم ده د مختلف ډولونو لري زنی چکم نه ناروغي یو زنهبل زته انتقال یعنی د حیوانات څخه انسانانو ته یا د یو انسان څخه بل انسان ته انتقال همدار انغازنی چکم ده دا بیا یوازې یوازې انسان پازابی او د ناروغي او د انتقال باعث نه ګرځي یو لدې څخه چکم ده د ملیریا د انتقال ا 22 ګرځي چې هغه د انافل په نوماني دی کلی چې تاسو ماشی ګورې نو ماشو کې و تاسو په څوشه یا نو باندې ځان پويوي چې کمی نارمل دی او کمی چې کومه ناروغي تولیدي کچیر د تاسو د ملاریا ماشی ګورې نو د ملاریا ماشه دي سی وي چې هغه د سطح سره کوم زاویہ چې کوم دا جوړي کداسې ماشه تاسو وګورئ چې د ساته سره کوم زاویې نه جوړی یان دا یو ساته ددلته کې دا نهسته او د دې سات سره د دې د اخرنې برخه کوم زاویې نه جوړی دا چې د ناروغي نه انتقالې ناروغي نه انتقالې یعنی داسې ماشه د چې ناروغي نه انتقالې او کچیر ته تاسو داسې یو ماشه زرم خامخ شي چې هغه د دې سات سره زاویې جوړه کی دا سيزاويا جوړکی نتا سه ګوره د ماشه چي نه په دیوال باندې پزمک د د 7 سرس کي زاوييا جوړي کله چي زاوييا جوړ کړه دغه ماشه چي د انافيل ده او د انافيل ماشه چي کوم داس کي د دا ملاريا انتقالې ملاريا چي کوم د د بيمګ سره په 15 ډول له دا یو تویلکیږي پی او بل تویلکیږي پی وي بل تویلکیږي پی اف بل تویلکیږي پی ام او یا نو و سره اوتي دغه تویلکیږي پلازموديوم نوولسي دا یو نووې پافریکه کې پیدا شوی دا په افغانستان کې اوازې اوازې د پلازمودیم فلسفه رما او پلازمودیم وایواکس پیدا کېدانهوري پافریکه هوا دونه کوي نو دې په واسطه مرسته کې دا ملارې انتقالې لاچې تقریبا 15 سالوګ ډولونو لري د دا انافیلغه یوازې دینې شپګ د ناروغهو د انتقال سبب ګرځي او کم انافیل خزینا انافیل نارینه انافیل نه انتقالې ځکه اړینه خزینا انافیل کې سو فرقونه دی یو دا چې نارینه چې کوم د آګسټنګه لشن لري خزینه لشل لري بل دا چې نارینه چې د اغه خوراک چې د ګولانو زوخا دا او د خزینه چې د خوراک د حیوانات او د غټو حیوانات وینه د په خاطر باندې انتقال سبب ګرځي بلکې ته تا تاسو دسی ماشیو ګورې چې هاغه د سټ سره زاویه نه جوړي خو په بدن کې یا په دې ورستانه تنه کې چې کوم ده دا ستوري توري کرخې دي سی وګورې نو دا ماشه چې دې ته ورکیږي دا ډینګي ماشه ده ډینګي یا ډنګي فېور په ناو باندې وناروغي څنګه کې انتقالې خطرناک ناروغي د افغانانټان کې نشته ده اغه ملکونه چې اغه بهري سات هوتنیز دی لکه مثال پاکستان کې کراچۍ کې چې کومې پهغه ساحو کې دا زیات پیدا کېږي نو اغه په دغه خپل لا با روسټنې برق کې چې لري یعنی ساتې سرزاوی نه جوړې خدلته کې لري تور تور خلونه لري او دغه ماشه چې دا د ډنګي وایرس ته انتقال مسول دي اورګه چیکم دا, دا مختلف ډولونه لري دا زیانمنه حشره دا ځیني مختلف ناروغۍ انتقالې کې تواغون یا پلیک چیکم دی دا, دا هم دی یو ورګه پواسته باندې انتقالې کې چاږي تذین او پسیل چې پسیل کېږي دغه پواسته انتقالې کې دا چې کوم دی با خله چې کوم دی او تخریش کوونکې ساختمان لري او د بدن برخه چې کوم دی هغه پری تخریش کوي او بل اخر وینه ترسبیخي همدارنګه چې ورستنې بخې چې کوم دی, دی اوګديده ته جمپینګ فیټ ول کیږي بل دا چې دی د رڼا په مقابل کې حساس دي نه رڼا چې کلوي نه د غځې څخه تختي او پا غځې کې نشي پاتې کېدلای پګاندا زینو کې پاتیکیږي وځي مواد خري نه کډيران نو په دغه زینو کې وځي مواد دی پغه ساحه کې چې کم دی دغه ورګه څخه فعالیت زیات کیل تکي کی زیاتې پیدا کی عمل ته هاغي چې عمل ته کم نه تکاثر کوي زینې چې د په انسانانو بدن کې چې کم دی اپاتیکیږي ول ته هاغي چې انسانانو ته چې کم دی مختلف ناروغي او د انتقال باعث ګرځي بل چې د انقبوتيان یا کلاس ارکنايډ یا ده ارکناډه منګا ویچي داس دوه کلیموس خاغستل شوی دی او چې د ارک نیچه کم د غنی تویل کیو اډ ورتتا یعنی غنی ته ورته ژوندۍ موجودات په دې کې شامل لیک څه هم دې کې ډیر زیات ژوندۍ موجودات شامل دي خو بیا ځینې ځنګړتای وي سره یو شانتی نو دی په خاطر باندې په دې کې زی پرزې شوی دی لکه په دې کې کم نه لړا مان غونډل همدارنګ ترڅنګ چې ده کنايا مارڅ ورته ویل کیږي دا ټول په دې کې څنګه دي شامل دی او ترڅنګ سپاډ لري غنی هم پکې موجود دي د ان کبوتیا نو ځانګړتیا وی ان کبوتیا چې کوم دي داسې کې دا چې د سر سینې او ګډس خې بدن جوړ شوی یعنی بدن په دری دا او برخو باندې وشل شوی ده همدارنګه سر سینې یو بل سره یو ځای وینځدي وینودې ته سیفالو تورکس کلمه استعمال کیږي کله چې د دی په بدن د سر او د دی سینې ترمن چې کوم ده غاړه نه یو موجود دغه ته سیفالو تورکس ویل کیږي ګډه بیا څلور جوړې بخې لري همدارنګه چې د اخکرونه لري غولاندینه جامینه لري خلېز به خلکو ته چې د جوړوي یا شای په اسانۍ سره زبيخي او پان کبوتيانو کې بیا د غلطه کې زهري غودي هم موجوده شي او شای وو چې هغه ته زهر انتقالې تنفس چې کم ده یو قسم ساختمان کوسته کې چې هغه ته بوک لنګز ويل کیږي لکه تاسو چې په المارې کې کتابونه یو بل د پاسه کې ده نو یو بل ته د سی په مایل شکل باندې کې ده د غشان ساختمان لري ته بوک لنګز ويل کیږي او استراتیډي د مال پیګي ټیبونو او امدارنګ د کاکسل ګلاند واسطه باندې په کتر سره کېږي نارینه او خزینې جدای او زیاتره هغه چې نور اکثره ځنګړتۍ ولري تاسو چې د دلته د کتاب څخه یادول شي ارکنډ له جملې څخه کم د مثال یا یو د نوې پټو توګ باندې چې موږ لوغا چی د اګړنا یا سپایډر د مختلف ډولونو لري د نړی په هر ځای کې پیدا کیږي بدن چې کم ده دوه بار خلرې او صفالو تورکس ته وبل چې کم ده ګیړه ده دې چکم د ورستانه برخه کې چکم دی بیا هغه هاګي ځان سره یو ځای ساتي مزینه چکم ډېر زیات خطرناک دی کچیرته انسان وو چې دغه د مرګ سبب هم کېدلی شي نارینه وخزینه څنګه وي جداوي او په ورستانه برخه کې چکم یو ګلند لري دغه څخه یو تار تولیدوي دغه تار په واسطه باندې ځان ته چاله جوړي کله چې حشره ته غي سره وصل کیږي د دې په واسطه باندې هغه نیول کیږي ځکه چې دا چې دی دغه خوڑون کې یو کارنیورس حیوانات دي سکارپین یا لړم دا هم چې د پ ارک نایت کلاس کې چې کوم ځای شامل ده دې کې چې د مختلف ډولونو دی بدن چې کوم د دوا څخه تر 15 جوړې پورې چې کوم ده په دې کې مختلف استرګي واکې دي لړیا د لیدلو قدرت چې کوم ده کم ده خو ځینې بسترګي هم نه لری او اکثريته چې کوم ده استرګي لري پہ تنافسي سوري لريغه په واستابانه کم د تنافس کوي او په اورستہ کم د علاقې لري علاقې کم د زيني یو لري او زيني چې دولي شي لکې لري دغه په واستابانه کم د انسان ته نور حیوانات ته شي ورکی ټک ورکی او هاغه چی چی د غنیش په واستابانه چی غنیش بیا هيدرونډيز لري او هيدرونډيز د وژنه کم د غبرخ کټ کوي او بل اخر غ زهر کم دي د انسان او د حیوان بدن ته داخلي حمدارنګه چې د زيني اور ډیر زیات زهري وي کوم چې په ګرم او زیاتو ګرمو ملکونو کې پیدا کیږي غي زیات زهري وي او زيني چې کوم دی بې زهره په کې هم څنګه کېږي پیدا کیږي بلې کلاس سنتيپيډ او مليپيډ دی یا د ضربخي او سلپخي او کلاس ته په سنتيپيډ یا سلپخي کې چې کوم نه دا چې دا بې زهرو دي زهر نه لري او حمدارنګه چې کوم دی کوچنی کوچنی ساختمان ل لري دغه پواسته باندې حرکت کی یو مختلفه کړې لري یو څلور دری او کړې پورې چې کوم دای دیش میره سي کو دا کړې د 100 مارس په نوم باندې څنګه کی یادې کارني ورستي حشره حشرات خوري چنجان خوري او دغه شان نور شیند دغه پواسته باندې څنګه کیږي خړل کیږي بله چې کم ده میلی پیړ دی میلی پیړ چې کم دي د بهار به ورستی اواز واخه واخه خوري او په غوښینو کې کی پیدا کیږي چې هغه شني دشت وی آشنا واخه لرونکو سمې په دې کې چې کم ده میلی پیړ زیاتې پیدا کیږي د دې بدن چې کم ده د شل نتر سلو پورې کاډیو څخه جوړ شوی ده هیڅ نه هیڅ نه ساختمان لري تر تاسو ګورل د تصویر کې د نه میلی پیړ نه مطلب دا نه چې د ضرب خې لري مطلب د میلی په معنی د کوښنی ده چې دا کوښنی کوښنی ساختمان لري او دغه ساختمانونه ساخت په واستہ باندې څه یو ځنابل جهتا حرکت کوي غرانز د کوونکو داو د نن ورځي درس تربیا چې وي بل موضوع سرستاسي په خدمت کې حاضر یم تر هاغې مو په پاکرپس پارم هر چي رچیاس خوخه خوشاله او سید الله پامان